مخکې مودې تیرو ویډیو جوړه کړې وه خو آز وختلي وو په ورګزو باندې په چینجنه چې ورته وایي چمنجنه پال یار دا ځل دې مونږ کوشش ته روان یو دوه تویل یار باندې د شین کمر چې کوس نه روتیر شو او ډېره ښکلې سینری او ډېره ښکلې لوکیشن شوې دي مجبورن زه هم په ډاټسن کې وروسته پکې نوستو مجبوره شوم دا وخت کې مونږ د زوبدین علاقو نه تیریږو بلکې یوم دلته دا ته څوک ورو د ویرې دلې ده سینری بیخي بې مثال خوبصورتي ده وریځې بارور وختي وشوه مو په مخکې ویډیو کې هم د تیرو په باره کې دا ویلي وو چې د مونږ دا هغه بدقسمته علاقه دي چې د دغو د ښایست کته وګورې د دنیا د ډېرو ملکونو نه ښکلی دی خو دا له هغه توجه نه میلاویږي لکه کومه په دنیا کې ښکلیو ځایونو له میلاو شوې ده یا د پاکستان نورو ښو علاقو له میلاو شوې ده لکه مري ګلیات او داسې نور کالام وغیره نو دلته ترقیاتي کورونه خو لږ هم نه دي شوي بلکې خلکو له هغه خپل بنیادي ضروریات هم نه دي میلو شوي اوس موږ موجوده په زوبدین زخه خیل علاقه کې تیریږو په لیاره مو ډېر شی کلي ولیدل چې ویرون پروته دي تابو شوي دي ډېر سختو حالاتو خراب کړي دي خو بیا داسې وخت رونغلو په دغو خلکو چې دا کلي یې جوړ شي آباد شي او دا خلکو له هغه خپل تیر چې کوم نقصانونه دي د هغو ازاله ویر کړی شي نو داسې غږ تر نن پورې چا هم نه اوچت کړی دی او نه چا کوشش کړی دی د دغو خلکو دی نو که ممکنه وي د دغې ویډیو په ذریعه باندې دا غږ کوم واکمنو له رسېدی شي چې د دغو خلکو دا خصوصي غور فکر دا وکړی شي د دغو دا مادات وکړی شي دلته دا ماشومان تاسو په دا روډ وینو دان دی د مونږ د دغه ملک مستقبل دی دا په دغو حالاتو کې ستریږي دا مونږ د ملک دا اساسه دا ضایع کیږي دا وخت مونږ روان یو دغه لوکینو مادو تختکای شینواله یې ډېر زیات هر ګوټ هر طرف دوره ښایست دی چې یقین وکړه چې د پاکستان په ښکلیو ځایونو کې تیرو یوه ډېره سپیشلي لوکا ده ښه دغ روډ له دوه توی سله ویایي دوه توی نه مطلب یو د ملک دین خیلو نه او یو د کوکی خیلو نه درسی یو کیږي نو دغ زوی له ځکه دوه توی ویایي وایي دغ سرک نوما دغې لیارې نوما هم دوه توی کې خول شوی دو په تیره ویډیو کې مونږ چې په کومه لیار تلي وو هغه ورګزي وو ورګزو طرف چمنجنه چې ورته ویایي چینجنه ورته بعضې خلک یې پال یار تلي وو دا ځل په دوه توی روغلو او واپسي هم په دوه توی دو د دغ زوی ښایست خو هسې هم ښکلی دی آب و هوا یې ډېره زیاته تازه ده سینریون هم بې انتها ښکلی یې څوک چې یو ځل دلته روشي د دغ ماحول د دغ ښایست نه یې زړه نه کېږي واپسي یې تاک موسم اوس هم دلته ډېر یخ دی په نسبت د پېښور چې ډېر ښکلی موسم یې ته ویلی شي کو ابو ددل د پمنګ پیری دی چې مونږ داله سوره توجه ورکاو په خپل د مونږ رو تاک دل رو ډیر شي نو چې مونږ رو شروع شو دا شونته به مازه مازه د مونږ مرګری رو شروع شي
ایغا نپس به بیا نور ده خارونو الوکه خلق دیلر سی ومداشون ده بده مونگ الوکه ما بودشی لکه سنگ بره پوستی مری نتیا گلی کالام و ناران دل ده به رسٹورنٹ جوڑیشی هوتل به جوڑیشی خلق رو تاک بیوی آمدن ذریعه به جوڑیشی دکانونا مارکیټونا بیا بود شي و دا خلق به چه کم دای دا به بیا خار طرف نسی نوکرولا ولتا به دو ضرورت نپیخی که چه لور شی نو دو بولا به زوی پا زوی دا آمدن ذریعه جوڑی گی انشالله لار بوخ لار ورسی دو دا وقت مون پا لار بوخ کیو و روان یو چه چای پا تلاش کیو دا نوی لیار جوڑ دوست را فویده دیر از یوتا شویه دو حسابویی پا او باجه مونگا را کت کدائی و دی آیتا بود نا روغلو رو ورسی دو دلتا تقریبا ساڑی گیارا باجه تول کورونا ممو کدالا الحمدلله چیس اکتیویتیز دو پا خیر وشول و داو گورو الارنو دو چه باجه دی و مونگ وابسیو کدالا را وونیو بیا پیخاور تارا داغ مخومخ دو سوینو داد ولی خون مالک کلادو کوکیخیلو مالک و دیر مشاور ولا کلا زون لا یخبل تاریخ ویوانو مالاری داغ دی اتاولا مالک کلادو دام یو درانانو ماوا یو غر تاریخ لاری دا وقت دا لون ده توسو وینو دا ده میرا بون بود شو کلای دای ککی خیل چه و دا زوی دای ناکه ده ملک دین خیل ویلو که دیر از یوتا تبوی دلتم شویه دو کورونا داو کورو توسو دا گوڑه ایستی فکر زیوت کلی دی چه تبوی شویه دلتا چامن شین ولای دام زون لا یو ډیر خپل لوک لري دا ناری بابا نرو تیر شو ده پیخاور طرف روانیو موسم موسمون ایلا دیر یخ تایی و دا زلطا ده پیخاور خارس رو پا دیر لگا فاصله کنی دوم را ندی لره نو ده مونگا فریدیونو لپا کور دای چه اول شروعات دو کی و دو زوینو لا رو روان شی و بودی دا ده زخخیلو ایلو کیدی دام دوزو قتلی شو ازدگه ایلو که خبل خایستایی دا کیڈیٹ کالج شروع دای و دی مونگ یو خوک مرگری عبدالخالق بای شروع کردائی دای و دی مونگ دا و دو چه اللہ تعالی بخیر کمپلیٹ که و دی دانا دا سه کامیو با ویڈ کی چه روخی جی چه دی ملک و دی قوم دو ما اوچا تا کی و دی دخ قوم خزماتو کی دا مونگ دی مستق بازور نرو تیر شو سراک واسم پول ماغا شون تی خسموت تای دادای مستک دو پولونا تو سوولی دل یو چه نوی وز جور دای یو دی انگریز دی وقت پول دای وز پا وکام و تدی مونگ مشاور زوی دی اکو خیلو سریشگی لر ورسی دو تقریبا یوا گینتا مازال به مونگ لانور بی حیاتا بود